پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندنه او د لوړ زده کړو بهیر په دې خبرونه کې د افغانستان پوهنتونونو در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د افغانستان د پوهنتونونو پیژندګلوي. د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. هیله ده چې ټول به روغ او جوړ وي. خوښ یم چې یو ځل بیا د پوهنتون په خپرونه کې ستاسو په درانه چوپړ کې یم. پوهنتون د سپوږمۍ رادیو معلوماتي خپرونه ده چې په هیواد کې د فعالو پوهنتونونو او د لوړو زده کړو موسسو پیژندګلوۍ ته ځانګړې شوې ده. په نننۍ خپرونه کې په کندهار کې ملالۍ د لوړو زده کړو موسسه در پیژنم. هیله ده خپرونه مو خوښه شي او تر پای شیبو پورې راسره ملتیا وکړئ. ملالۍ د لوړو زده کړو موسسه دا چې ورستر بلې له 12 ټولګیو څخه د فارغیدونکو زده کوونکو شمیر ډیریږي، نو په دولتي پوهنتونونو او یا د لوړو زده کړو په دولتي موسسو کې جذبول یو څه ستونزمن کار دی. کلونه کېږي چې لوړو زده کړو وزارت په دې برخه کې خصوصي سکتور ته هم د فعالیت اجازه ورکړې ده چې پانګونه وکړي او د یادو وزارت له چوکاټ، قوانینو او تدریسي میتود سره سم فعالیت وکړي. تر اوسه پورې په ټول هیواد کې له 130 زیاتو خصوصي پوهنتونونو او د لوړو زده کړو موسسو کار پیل کړی او په دې برخه کې زرګونه کسان د لیسانس او ماسټرۍ په کچه په بیلابیلو برخو کې ټولنې ته د خدمت په موخه وړاندې کړي دي. له دې ډلې یوه هم په کندهار ولایت کې ملالۍ د لوړو زده کړو خصوصي موسسه ده. ملالۍ د لوړو زده کړو خصوصي موسسې خپل فعالیت د کندهار په عینو مینه کې د دوو پوهنځیو مالجوي طب او حقوق او سیاسي علومو په درلودلو سره په 1990 کال کې پیل کړی دی. د دې موسسې عمومي رئیس پوهنیار عبدالمالک نیازی وایي له پیله تر اوسه پورې هماغه دوه پوهنځي لري. ښاغلی نیازی وایي د حقوق او سیاسي علومو پوهنځی دوه دپارتمنټونه، اداره او ډیپلوماسي، قضا او سارنوالی او طب پوهنځی بیا یوازې یو دپارتمنټ مالجوي طب لري. دای وای په دې پوهنځي کې ځینې مرستندوی دپارتمنټونه لري خو هغه چې فارغان ورکوي یوازې مالجوي طب دی. ملالۍ د لوړو زده کړو موسسه په کندهار کې د عینومېنې په ښکلي ښارګوټي کې تاسیس شوه په 1991 کال او له هماغه وخت نه دوه پوهنځي سره تاسیس شوی ده. مالجوي طب، حقوق او سیاسي علوم تر اوسه هم دا دوه پوهنځي لري. په حقوقو پوهنځي کې دوه دپارتمنټه لرو، قضا او څارنوالي، اداره او ډیپلوماسي، او په طب پوهنځي تقریبا یو دپارتمنټ لرو. هغه کې نور همکار دپارتمنټونه لرو خو فارغ دې د دپارتمنټ مغه یو دپارتمنټ لرو بس مالجوي طب. د ملالۍ د لوړو زده کړو موسسې رئیس وایي اوس مهال په فعالو دوو پوهنځیو کې لږ تر لږه 1500 محصلین لري چې له ډلې یې 250 ښځینه محصلین په طب پوهنځي او 30 نورې بیا په حقوقو او سیاسي علومو پوهنځي کې زده کړې کوي. ښاغلی نیازی وایي تر اوسه پورې له دواړو پوهنځیو څخه یې د 400 په شاوخوا کې محصلین د لیسانس په کچه فارغ کړي او ټولنې ته یې د خدمت په موخه وړاندې کړي دي. دی وایي فارغ شوي ډیری محصلین یې د دندو څښتنان دي چې په خپله په کندهار ولایت او یا د هیواد په نورو ولایتونو کې په دولتي او غیر دولتي ادارو کې پر دندو بوختي. تقریبا د 1400 تر 1500 پورې محصلین لرو او ښځینه محصلینې 250 تنې په طب کې لرو او 10 تنه په حقوقو پوهنځي کې. بله، تقریبا دا چې وګورل چې د 350 تر 1400 پورې محصلین مو په دواړو پوهنځي کې فارغ کړي دي. اته دورې مو په حقوقو پوهنځي کې فارغ کړي او 1400 دورې مالجوي طب پوهنځي کې. د لوړو زده کړو په د موسسه کې د تدریس چارې د لږ تر لږه 350 استادانو لخوا مخته وړل کېږي.
چې لډلې دوه تنه خزینه استادانی دي. د ملالۍ د لوړو زده کړو موسسې رئیس وایي استادانی پر درې کټګورۍ ویشل شوي چې د دکترا، ماسټرۍ او لیسانس تر کچې پورې لوړې زده کړې لري. د لوړو زده کړو وزارت د لایحې له مخې له دې وروسته به هغه کسان چې په پوهنتون کې د استاد په توګه ګمارل کیږي لږ تر لږه د ماسټرۍ تر کچې پورې لوړې زده کړې ولري. خو ښاغلی نیازی وایي هڅه یې دا ده چې د لیسانس استادانو لپاره ډیر ژر په کور دننه او یا هم بهر کې د ماسټرۍ په پروګرامونو کې ورته د شاملېدو چانس برابر کړي. دی وایي استادان یې هڅه کوي د کار مارکېټ ته په کتو او د لوړو زده کړو وزارت له قوانینو سره په همغږۍ خپل درسي نصاب برابر کړي. تقریبا درې کټګوري دغه لري، علمي سوې لري، پی ایچ ډی ډاکتران هم لرو او ماسټران لرو، دغسې لیسانس استادان هم لرو. دا کال مو دوه ښځینه استادان هایر کړي دي. د پوهنیار نیازی په خبره چې په کور دننه او بهر کې له یو شمېر پوهنتونونو او روغتونونو سره علمي اړیکې او هوکړې لري چې دغه لړۍ ته به ادامه ورکوي. دی وایي په کور دننه د زون په کچه له دولتي او خصوصي پوهنتونونو او سکتوري ادارو سره علمي اړیکې لري او وخت نا وخت ورسره خپلې تجربې هم شریکوي. نوموړی وایي ډیر ژر به په کوټه کې له بولان میډیکل کمپلیکس او په هندوستان هیواد کې له یوه روغتون سره هوکړه لاسلیک کړي چې له مخې به یې د طب پوهنځي محصلین هلته د لا نورو زده کړو، ستاج او تجربو ترلاسه کولو لپاره ورسوي. ښاغلی نیازی وایي په دې برخه کې یو څه کارونه مخته تللي او په لوړو زده کړو وزارت کې تر کار لاندې دي. داخلي پوهنتونونو کې انټرنیټونه لرو، دلته د زون په سطحه باندې او بیرونی په دغه کې محاصره باندې کړي دي. انسانان قریب بولان میډیکل سینټر چې په کوټه کې ده هغه سره هم انټرنشیپ پروګرام باندې کار کوو چې توانت چارې مو پر کار اچولي دي. اوس وزارت کې پراخېږي او په هندوستان کې هم دغه یو دوه درې پوهنتونونه دي، هغوی سره مو کار روان ده. دلته محلي سطحه باندې د ډېرو پوهنتونونو سره توافتونه لرو او دغسې د سکتوري ادارو سره هم لرو. ملالۍ د لوړو زده کړو موسسې ته د ورځې په دوو ټایمونو کې محصلین د زده کړو لپاره ورځي. ښاغلی نیازی وایي تر ډېره هغه کسان چې د دوی د لوړو زده کړو په موسسه کې محصلین دي د ورځې په اوږدو کې بېلابېلې دندې هم ترسره کوي، نو همدې ټکي ته په پام یې د هغوی له خوښې سره سم ورته درسي وختونه هم برابر کړي دي. ښاغلی نیازی وایي د نظري زده کړو تر څنګ محصلینو ته د عملي زده کړو زمینه هم برابره کړې ده. دی وایي د پوهنتون په دننه کې د طب پوهنځي د محصلینو لپاره څلور مجهز لابراتوارونه لري چې محصلین پکې عملي تجربې ترسره کوي. د دې تر څنګ خپله د کندهار ولایت له څلورو پرمختللو روغتونونو سره د یوې هوکړې له مخې د طب پوهنځي محصلین ورستوي چې د عملي کار تر څنګ یې فارغ شوي محصلین د ستاج دوره هم پکې تیروي. د نیازی په خبره د حقوقو د محصلینو لپاره هم وخت نا وخت د تمثیلي محکمې او په محکمه کې په عملي ډول د حکمونو پلي کول او لارې چارې محصلینو ته ورزده کوي. ورځې تقریبا دوه ټایمه موږ تدریس لرو په حقوقو پوهنځي کې. د ماپښین څلور بجې شروع کېږي، اووه بجې ختمېږي. او په دې پوهنځي کې یو ټایم لرو، هغه څوک یې د سهار نه وایي، څوک یې د ماپښین نه وایي. محصلینو لپاره د وي تر څنګ عملي زده کړو لپاره امکانات لرو. څلور لابراتوارونه لرو دلته په داخل پوهنتون کې، او دلته چې کوم هسپتالونه دي، ډېر معتبر هسپتالونه دي څلور، تقریبا د هغوی سره موږ تورنمنټونه لرو د عملي زده کړو لپاره. دا زمنګ ماسرین چې کله دې نه فارغېږي او جاب لپاره هلته ورځي او دوی هلته د خپل استاج دوره پوره کوي او عملي کار کوي. داس په جریان کې هم عملي کار دوی عملي درسونه لري، ورځي هلته هسپتالونو کې خپل عملي چارې دي پر وخت، یعنی شو استادانو ډاکټرانو له ترلاسه لاندې کار اجرا کوي. ملالۍ د لوړو زده کړو موسسه د خپلو محصلینو او استادانو لپاره مجهز کتابتون لري چې لږ تر لږه دیارلس زره ټوکه کتابونه پکې موجود دي. د دې موسسې رئیس وایي محصلین او استادان یې کولی شي وخت نا وخت له دې کتابتون څخه ګټه واخلي، مطالعه او څېړنه پکې وکړي. تر څنګ یې د نړۍ له دوو مشهورو ویبپاڼو سره هم هوکړه لري چې په زیاته کچه علمي کتابونه پکې په سافټ ډول موجود دي او محصلین یې کولی شي په آنلاین بڼه له دې کتابتونونو څخه ګټه واخلي. پوهنیار نیازی وایي د محصلینو د بېلابېلو کټګوریو لپاره تخفیف هم لري چې ممتازو او بې وزله محصلینو ته پکې لومړیتوب ورکول کیږي.
مناسب کتابتون لرو چې تقریبا دا چې سافت کتابونه هم ډېر لرو د هغې لپاره دی. دا یو بل منبع چې اوس موږ هغه کړي هناري و ګورا په نوم باندې ویبسایټونه دي، هغوی ته موږ لاسرسی لرو چې په زرګونو کتابونه لکاو کتابونه پکې شتون لري، او دغسې فزیکي کتابونه هم تقریبا د دولس دیارلس زره شاوخوا په دغه کتابونه هم لرو. داسې تخفیف خو موږ طبعا لرو، یو پوهنتون د هغه مستحق محصلین چې څوک دلته مستحق وګڼل شي، موږ د تخفیف یو کمیټه لرو. هغه کمیټې ارزونه کوي. د هغې ارزونې کوم اصول چې دي هغه دا ده چې محصل به حضري به یې شوي، دلته به پابند وي، او تقریبا هغه د 90% به یې تر ټولو زیاته وي. هغه یو دغه ورته دوی لري، یو لمټ لري. د ملالۍ د لوړو زده کړو موسې اداره وایي کله چې محصل فارغ شي، مونوګراف یې دفاع کړي، د نمرو جدول او نور تحصیلي اسناد یې د تایید لپاره ډېر ژر لوړو زده کړو وزارت ته د دوی خپل استازی وړي، او د لوړو زده کړو په وزارت کې تر تایید وروسته یې د محصل په واک کې ورکوي، تر څو محصل ترې د دندې پیدا کولو او نورو برخو کې چې قانوني حق یې بل کېږي ګټه واخلي. دی وایي دا چې د پوهنتونونو شمېر یو څه زیات دی، نو طبعا د تحصیلي اسنادو تایید او ارزونه په لوړو زده کړو وزارت کې یو څه وخت نیسي، چې دغه پروسه ټول خپله د پوهنتون استازی مخته وړي او محصل ته د لوړو زده کړو وزارت لخوا تایید شوي اسناد سپاري. پر وخت باندې اسناد اجرا کېږي. من یو اصل دا ده محترم، اسناد پر وخت باندې پرافیس کېږي، د اساس کتاب یې هغه وخت سره لیدل کېږي. کله موږ کانکور واخلو، د کانکور سره سم په یو میاشت کې د نه دننه د وزارت الهي مطابق د دې اساس څه جوړېږي، اساس کتاب یې موږ وزارت ته استوو. نو دلته چې کله کار دې د خلاص شي، هغه فری پروژه خلاص شي، په حکومت پوندې کې یا په دې پوندې کې مونوګراف وغیرہ جوړ شي، چې نو دې معرفي ته وزارت ته وزارت کې دا اسناد پرافیس کېږي او ورکول کېږي. د دې موسې رئیس د دولتي او خصوصي پوهنتونونو ترمنځ د توپیر په اړه وایي کیدای شي ډېر خلک په دې اند وي چې دولتي پوهنتونونه او د لوړو زده کړو موسې تر خصوصي حقوقي دي، خو ښاغلی نیازی وایي چې که د لوړو زده کړو وزارت لخوا له خصوصي پوهنتونونو او د لوړو زده کړو له موسو سره چلند ته وګورو، بیا نو دا خبره سمه ده چې ګواکې دولتي او خصوصي پوهنتونونو سره برابر نه دي، ځکه لوړو زده کړو وزارت هغه امتیازونه او حقوق چې دولتي پوهنتونونو ته ورکوي خصوصي حقوق ته نه ورکوي. د استادانو لپاره علمي رتبې، د ظرفیت لوړولو په کورسونو کې ګډون، د تجربو او وړتیاوو زیاتولو لپاره بهر ته د استادانو او محصلینو استول هغه څه دي چې خصوصي پوهنتونونه ترې بې برخې دي، خو که خبره د کیفیت او امکاناتو شي، نو بیا خصوصي پوهنتونونه تر دولتي حقوق دي، ځکه دا خصوصي کاروبار دی. نو د دې لپاره چې په مارکیټ کې له ښه نوم څخه برخمن شي، ټول هغه قوانین او مقررات په پام کې نیسي او عملي کوي چې د لوړو زده کړو وزارت لخوا ورته ټاکل شوي وي، او بل دا چې دغه پوهنتونونه د پیسو په بدل کې محصلینو ته زده کړې ورکوي، نو خپله محصل هم هڅه کوي چې خپل حق وغواړي. څو اړخونه دي چې باید ووایم. د لوړو زده کړو وزارت چې کوم د چلند له مخې نه چې خصوصي سکتور او دولتي سکتور سره کوي توپیر ډېر ده. تاسو ته معلومیږي چې خصوصي سکتور سره دوی د ګردنلوړاوي په برخه کې هېڅ همکاري نه کوي، که نه دلته موږ ته نه د استادانو د ګردن لپاره کوم نه ورکشاپ راکوي، نه سیمینار راکوي، او دغسې نه د ماسترۍ او د دکترا او کوم بورس چې دوی معمولا دولتي سکتور ته ورکوي، موږ ته نه بې برخې یو، موږ ته نه راکوي. دا یوه برخه ده. او بله دا ده چې په دغې کې د درسي بهیر کې فکر کوم چې خصوصي سکتور موږ چې خپل ځان درته وښیو تجربه شیو او بد نه یو، دغه موږ ډېر دلایل لرو او ډېر داسې شواهد سره سره دلته. خو طبعا دا خصوصي سکتور دا یو تقریبا یو شخصي کاروبار هم ده. نو موږ کوشش کوو چې خپل کیفیت تر ټولو لوړ کړو. شل لابراتوار لرو، مثلا موږ عملي کار ورته اجرا کوو، استادانو نه ښه پریزنټیشن غواړو او استادانو حاضري غواړو. په دې ترتیب باندې محاضرینو نه هم هغه د وزارت الهي سره برابر 50% چیرې څوک غیر حاضر شي هغه محرومیږي، او 50% حاضري ترې غواړو. عملي کار ته ډېرې توجه کوو، او دغسې محرومین لرو، ریپیټ سمستر لرو، عدم کریډیټ لرو. تقریبا دغه پروسه مو چې زه مقایسه کوم تر دوی ښه ده. وجه هم دا ده چې من خپل شخصي دغه ده او خپل د مؤسسې لوړولو لپاره دغه چارې موږ ته ډېرې اړینې ښکاري، او دا اصولي او اساسي چارې دي، دا متعقب کړي دي او تر اوسه یې ډېره ښه نتیجه ورکړې. موږ فارغین عموما دلته په سیمه ییزه شکل باندې او په عمومي شکل باندې افغانستان کې ډېر زیات ښه جابونه لري او خلک ترې ډېر راضي دي.
د دې موسې مشرتابه وی تر اوسه پورې په یو کرایي ودانۍ کې خپلې چارې مخته وړي. خو د کندهار په عینو مینه کې دیرش جریبه ځمکه د پوهنتون لپاره پیرلې، چې د پوهنتون د ودانۍ او نورو ملحقاتو تر څنګ به د طب پوهنځي لپاره یو کادري روغتون هم پکې جوړ کړي. ښاغلی نیازی وایي هڅه دا ده چې ډېر ژر د اقتصاد او یو بل لاس پوهنځی د پوهنتون په چوکاټ کې ور زیات کړي، چې په ټولنه کې ورته اړتیا لیدل کېږي. تر اوسه پورې یو کرایي ځای کې یو او تقریبا درې جریبه ځمکه مو دلته په عینومېنه کې اخیستې ده، او هغې نه مو چاردیوالي کړې ده. ماستر پلان بالکل روکن شوی ده د هندوستان هېواد کې د یو ډېرې غټې کمپنۍ سره، او د یو تعمیر په نقشه باندې اخلي. نقشه اوس پاس شوې ده، انشاءالله په ځای باندې شروع کړو. د دې سره د طب پوهنځي لپاره په کدري روغتون باندې شروع کړو، هغه د ملالۍ د لوړو زده کړو موسې مشرتابه وایي لوړو زده کړو وزارت باید خصوصي پوهنتونونو او موسو ته لاس ورکړي تر څو دغه بنسټونه پر پښو ودرېږي. دوی وایي هغه بورسونه چې د محصلینو یا استادانو لپاره له بهرنیو پوهنتونونو او هیوادونو راځي، په هغه کې یوازې د دولتي پوهنتونونو استادانو او محصلینو ته ونډه ورکول کېږي. په داسې حال کې چې په خصوصي پوهنتونونو او د لوړو زده کړو په موسو کې هم ډېر داسې استادان او محصلین شته چې د دغو بورسونو مستحق دي او وړتیا یې لري. له دې سره په څنګ کې د دې موسې اداره له لوړو زده کړو وزارت څخه غواړي څو هغه استادان چې له دوی سره په تدریس بوخت دي باید د دولتي پوهنتونونو د استادانو په څیر د علمي رتبو په بهیر کې شامل شي، څو دوی هم وکولی شي د هیواد بچیانو ته د خدمت تر څنګ په معنوي ډول پرمختګ وکړي او علمي رتبې ترلاسه کړي. ښاغلی نیازی وایي لوړو زده کړو وزارت پکار ده چې د خصوصي پوهنتونونو استادانو ته هم په کور دننه او بهر کې د هغوی د علمي سویې د لوړولو لپاره په هغو پروګرامونو کې چې دایریږي ونډه ورکړي. په دې اړه په تفصیل د ښاغلي پوهنیار عبدالمالک نیازی خبرې اورو. لوړو زده کړو وزارت نه خو غوښتنه دا ده چې د دولتي سکتور تر څنګ خصوصي سکتور ته هم یو همکاري لاس ور وږدي. دوی خو سمه خبره ده، تحیه یې دا ده چې دلته د دې کیفیت ارتقا پروسه یې کار اچولې ده، کوالټي اشورنس پروسه، او دا یو نړیواله پروسه ده او دا بالکل د منلو وړ، بلکې تایید وړ ده. دا باید تقویه شي او په واقعي اساساتو باندې تقویه شي، یوازې پر اعلام ونه وځي. په خصوصي سکتور کې دوی هم دغسې یو پروسه هغه لري چې باید د خصوصي سکتور ظرفیت لوړ شي او کیفیت یې لوړ شي. خو د کیفیت لوړولو لپاره چې عملاً دوی کوم کارونه کوي هغه د دې سره تضاد. مثلا موږ څو عناصر لرو چې هغې باندې باید یو مهمهاله کار وشي تر څو پورې چې مذهب پېش وکړي او مخ له لاړ شي. یو د استاد پروسه ده چې استاد باید د هغه ظرفیت لوړ شي، وخت په وخت باندې هغه ارتقا وکړي. له یو خوا نه دلته موږ متاته معلومېږي چې څو دومره ظرفیت اوس نه لري په اقتصادي لحاظ باندې چې خپلو استادانو بیرون ته واستوي خاصکرې او د پی ایچ ډي لپاره. نو که چېرته دوی دغه چانس موږ ته هم راکړي او موږ هم شریک کړي، موږ هم یو استاد دوه یا درې دغسې د وړتیا له مخې نه هغوی بیرون ته د ماسترۍ او د اقتصاد لپاره معرفي کړي واستوي د دولتي بودیجې نه. دا یو دومه دا ده چې په دولتي سکتور کې دوی استاد ته ترفی ورکوي، ترفیاتو پروسه لري. هلته چې موږ ته استاد را شي نو کلونه کلونه پې تېر شي، هغوی ترفی پروګرام نه لري او دوی ته ترفی نه ورکول کېږي. نو دغه دواړه خونه ډېر ضرور دي که په واقعي معنا باندې غواړو چې خصوصي سکتور په واقعي بنیادونو باندې پرمخ لاړ شي او کیفیت یې لوړ شي، بورسونه ورته ورکړي. او بل دا ده چې په عملاً د دوی په ظرفیت لوړوي کې دوی دا کم سیمینارونه چې ورکوي په خصوصي دولتي سکتور کې ورکشاپونه ورکوي. د میتودولوژي په برخه کې مثلا د کیفیت ارتقا په برخه کې د سی پی آر پروګرامونه دي، مثلا سی پی ایم پروګرامونه دي، د دې کلنۍ دوراني بیا کتنې پروګرام ده. دغه سکیل دي چې دغه سکیل له موږ سره شریک کړي، لکه څنګه دولتي پوهنتون کې دوی دا ورکشاپونه ورکوي دلته هم ورکوي. بله، او دا زموږ استادان دا څنګه تاریخ کتاب هم باید په دغه طریقه باندې وروزي تر څو پورې چې دلته هم دغه د په واقعي بڼه عملاً دلته یو پیشرفت راشي او پرمخ لاړ شي. چېرې برای نام وي په تر کومه لکه دا اوس چې دی دا به نتیجه نه ورکوي، دې سره نه خصوصي سکتور پرمخ ځي او نه تللی شي. یو بله موضوع چې یادونه اړینه بولم ستاسو له ادرس نه چې دولت یعنې لوړو زده کړو وزارت باید یو بل شي ته توجه وکړي، یو هغه ډېره اړینه ده. دغه دولتي پوهنتونونه چې په دې ځایونو کې دي
ولایتونو کې چې دوی ته رسمن امر وکړي چې دغه توانتونه د خصوصي سره امضا کړي. تاسو امر امضا نه کړي نو دا خو واضح خبره ده، دغه نه وضعیا به دغه چیرې ولري، خصوصي سکتور چیرې ولري چې په خپلو پښو باندې ودري بیا پر مخ لاړ. دولتي سکتور دلته دولتي پوهنتونونه چې زما د معلوماتو له مخې هغوی خصوصي مؤسساتو یا پوهنتونونو سره امرتونه نه لاسلیک کوي. او دوی چې ما اورېدلي دي داسې ویل کېږي چې دوی وایي تاسې موږ انډول نه یې، زه فکر کوم دا به صحیح منطق ونه اوسېږي، ځکه دا خو د تجربو تبادله ده. او بل دا ده چې دا خو د خصوصي سکتور خو د دوی د چتر لاندې اوسېږي. که چېرته دغه دولتي پوهنتونونه له خصوصي پوهنتونونو سره همکاري ونه کړي د ظرفیت لوړولو په پروګرام کې، د تجربو په تبادله کې، د سکلز په انتقال کې، نو فکر کوم دا به بېخي ډېره د منلو وړ نه چې بلکې زموږ به کلونه کلونه تېرېږي، هماغه یو ځای باندې به ولاړ وي او نه به د دوی غوښتنه ترسره کړي. باید له دغه لارې ډول خصوصي سکتور ته پیه کړي او لاس ورته ورشي. د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو، د پوهنتون د خبرونو پر همدې ځای پای ته ورسیده. تر بل پوهنتون مو پر لوی خدای سپارم. ښې چاره.